الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة د شوال د میاشتې یو کم دیرشم تاریخ او د دیرشم شوال شپوا 1431 هجری او د سیرة النبوي دریم درس دی سلورم درس د سیرت النبوی علیہ الصلات و تسلیمات شروع دے د نبی علیہ الصلات و سلام نسب شروع چې نبی علیہ الصلات و سلام بنو هاشم قریشی و نسب اس قریش شری نداد چا اولادو او کم نسب کم قومو او قریش د سنا مشتق دی د سنا د سوج ندی ته قریش وی لیکي بیا د نبی علیہ الصلات و سلام دراتل ضرورت او د جاهلیت د دور موحدین او طلبگاران د حق قریش د نسب په اعتبار سره بنو نظر ابن کنانا دا نظر ابن کنانا اولاد دے نو دا نظر ابن کنانا نا چمخ کی یاد دوی دا نسب نسوخ خارج وی نو آغوی تا عرب او آغوی تا قریشی نشوی لے جا فہر ابن مالک وی چی دا دا پا نسب کے داخل وی ناغا قرشی و قریشی دے او چې دغه نسب نه باروي ناغت او قریشی نشویلې صحیح خبره دادا چې قریش د نظر ابن کنانه اولاد دی او دغه نسب او قوم قبیله ده قریش ته قریش ولې ویلې کیږي یو قول دادے دا قریش د تقرش نه مشتق دی او تقرش تجمع بعد تفرق ته ویل کیږي معنی جمع کیدل پس د تسنس کیدلونه او شک نشته چې دا نسب د نبی علیہ السلام په زمانه د قصی ابن کلاب کې د حرم نه تسنسو لریو بیرته وو قصی ابن کلاب حرم ته د خپل قوم را جمع کړو نو ځکه قریش ته قریش ویلې کیږي چې دا تقرش نه دی او تقرش تفرق ته وایي دویم قول دا دی د نبی علیہ السلام نسب ته قریشیان او قریش ځکه ویلې کیږي چې قریش ته جمع ته وایي جمع کېدل ته قریش وایي او دویم جمع کړیو خپل نیکه قصی جمع کړیو د مختلفو علاقو نه قصی ته به قریش ویلې کېده قصی ابن کلاب د نبی علیہ السلام د نیکانو نه یو نیکو هغه ته به قریش ویلې کېده او وجه دا وه چې قریش په معنا د تجمع سره دی او دم خلق جمع کړیو لکه خلدۃ الیشکری ذکر کوي اخوة قرش الذنوب علینا فی حدیث من دهرنا و قدیمی قرشو نمانا جمعو درم قول دارے چو قریش دا تقرش نا مشتق دے او تقرش تکسب و تجارت توئی او دا قریش او دا عرب چو دیوم کسبو نا کول تجارتو نا بے کول نو دا دی وجن دوی تو قریش ویلے کی دل لکدا ابن حشام رحمہ اللہ ذکر کری دی او علامہ جوہریم ذکر کے القرشو الکسبو والجمع وقرش یقرشو معنا د دې کسب دی تجارت دی او فرار رحمه الله ذکر کوي به سمیت قریش وهي قبیله و ابوهم النضر ابن کنانه قریش تم قریش زکوي چې دیوم تکسب کا او کارونه به کو لدوی نکو نظر ابن کنانه او نو چې د نظر ابن کنانه په اولاد کې هغه ته قرشی وای او چې د په اولاد کې نوی نو هغه بیا د دنه بر هغه قرشی نه حسابيږي سلورم قول دارې چې قریش په معنی د تفتیش سر راضی
حشام ابن کلبی ذکر کئی چ نظر ابن کنانہ تا قریش ذکر ویلے کے دو لأنه کانا یقرش عن خلت الناس و حاجاتهم دب دخل کو تفتیش کاو دخل کو حاجتنا او کموالی بے معلومول او اغب بے پورکول و تقریشو و تفتیشو تقریش د چا حالات معلومول کہ سوک کمزوری وی داوی سر احسانات کول دو نبی علیہ السلام نسب تا قریش ذکوے لے کے دل کہ نبی علیہ السلام نوم دیبا دا غریبان و خیال ساتو او دیبا موسم حج کی دا خلق و حاجتون و پورا کول او دیبا بارکی شاعر وی ایوہ الناطق المقرش عنا عند عمر فحل له ابقاؤ ایوہ الناطق المقرش من المفتش اے تفتیش کو ان کیا زمن پر بارہ کی تپوس کو ان کیا او دا زبیر ابن بکار دا معنی ذکر کرے دا پنزم قول دارے چہ قریش دا دا قرش تصغیر دے او دا پا دریاب کی او زناور دے دا بدا چاغ نور حیوانات خوری و قریش ہی اللتی تسکن البحرہ بہا سمیت قریش قریشا قریش داہغ زناور دے چ دریاب کی اسی گی نور زناور ختمی پاگے غالب وی نو دا عرب دا قبیلہ قریش پا نور قبیلو غالبو زک دوی تو قریش وی لے کے دل دا نبی علیہ الصلات و سلام قبیلہ چپا کم کے نبی علیہ السلام پیدا شیو آغیلم اللہ عزت اور روب ورکڑو طاقت ورکڑو پنزم شپگم وجد اشتقاق دادا چیز دی قبیلی دا تجارت او دا قافلو یو مشرو چی دا غنم قریش ابن حارسو او دا دا بنی نظر لارا قودن کے او صاحب د غلو راولون کېو نو چې کله به قبیله رااله قافله به رااله نو عربو به چغې کړې جاءت عیر قریش جاءت عیر قریش نو د هغه صاحب المیر په نوم باندې دا ټول قوم هغه مشهور شو یا هغه انسانو ابن بدر ابن قریش هو الذی حفر البئر المنصوبة الیه دا یو سړی و کوئے کنستلے و آغا تا منصوب شویدی دا اشتقاقات ذکر کئی نبی علیہ السلامم قریشی قرشی بیا حاشمی لکہ حدیث دا مسلم کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی امام مسلم ذکر کری دی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ اصطفا کنانتا من ولد اسماعیل واصطفا قریشا من کنانتا واصطفا حاشما من قریش واصطفانی من بنی حاشم ان اللہ اصطفا کنانا اللہ کنانا قبیلہ غور کرے وا پاولاد دے اسماعیل علیہ السلام کے قریش بیا د کنانه قبیله نه غوره کړو بیا په قریشو کې هاشم قبیله هاشم غوره کړو او بیا بنو هاشم کې واستفان من بنی هاشم من بنی هاشمین بیا الله ز غوره کړم په بنو هاشم کې نبی علیہ الصلات والسلام چې د عربو قبیلو کې عزتمند قبیله د عزتمند و قبیلو نچوڑ خلاصا نبی علیہ السلام اللہ پدا سے قبیلہ کی پدا سے قوم کے پیدا کرو صاحب القبیلہ صاحب النسب صاحب العزتو د نبی علیہ السلام و سلام پنیکانو کی دغا قسائی دب د مزدلفی د پاس اور بل کرو د دې د پارا چې د حج په موسم کې سمره مسافر راځي او اغوی د دو خوراکونو ته راټولېږي او دې ول مل مستیا ورکي داراو قصیب نکلاب د بیت الله اختیارات
د جنگ د جنډي اختیارات اگر د پلاس کیو یو کور جوکړه چاغه تب دار الندوه لیکي دلا او چې کله به فیصله او جرګه کېدلا نو ټول عرب به دې ترا غونډېدل. دام د نبی علیہ السلام دغه نیکه په اختیار کې و. بیا وروسته دا د حکیم ابن حزام د بنی عبد الدار حکیم ابن حزام په اختیار او تصرف کې راغلی و، د ده په عیسی کې رسېدلی و. نو ده بیا خرڅ کړل په 100,000 درهم باندې. معاویه رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا یو قسم لما ملامتیا ورکول چتا خپل قوم عزت پہ 100,000 درہم خرس کو. حکیم ابن حزام ورت فرمائی جدو عزت چرے نو پا تقوا دے، انما شرف اليوم بالتقوا، عزت اغا پا تقوا پر ازگاری باندے دے. او جاہلیت کی دا تاسو دا پا یوم مٹکی شرابو بانے خرسکڑے ہو دا دارو ندوا، او ما پا 100,000 درہم بانے خرسکڑلا، او سرد دینا گواشا و اشہدکم ان سمنہا صدقتن فی سبیل اللہ، چی دا 100,000 درہم دا ٹول دا اللہ دا پار صدق دا، دا سخاوتو او دا عزتو دا نبی علیہ السلام دا مشرانو. لیکن چکر اسلام نو کہ انسان کے بے حد سخاوت اور بے حد بہادری وا نو داغ بہادری و داغ سخاوت قبل دل نو خاتم توائی احد اجواد الجاہلیہ دا جاہلیت لوئے سخی انسان و خاتم توائی اور دو پا اخبارو کی صوبانی کتابو نڈک دی چکل صحابو اغا علاقہ فتح کڑی را. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی یو زنانو زلفاء عطاء شماع الانف مانا کامل صفات والا وا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تیوی لا تشمد بی احیاء العرب دا عرب قبلی پا ما مخوشالا وا. زما پلار وا او گول ڈوڑی ورکولا بربندو لبے جامی ورکولی ملمنو لبے ملمستیا ورکولا دارنگ صاحب حاجت لبے داغا حاجت پورا کاو. نبی علیہ السلام وی چکل پلار دا سے انسانو نو دا پری دی زکر دی تو خلق کریم وی لکی گی خا اخلاقو والذی نفسی بیدی لا يدخل الجنة احد الا بحسن الخلق. جنت یو انسان نشیدن نکیدلے مگر پخستہ و اخلاق و بانی بدن نکی. خود ویلو چکل یو شاعر اغذا شعر ذکر کرے و ملتمس شاعر قلیل المال تصلحه فیبقا ولا يبقى الكثير على الفساد وحفظ المال خیر من فناه وعصف فی البلاد بغیر زادیم. چیرہ دا مال حفاظت کواو اسے مل گوانو دوے دیرے اللہ قتل کی دخو خلقو تو بخل و شمتیا خود لیدا. فلل جود یفن المال قبل فنائه ولل بخل فی مال الشحیح یزیدو. دیر سخاوت دا انسان دا غم مال ختمینو او نہ پا بخل بانی دا بخیل مال او دا شم انسان چی دے مال سوا کی گی. فلا تلتمس مالا بعیش مقتر لکل غد رزق یعود جدید. پا شمتیاخ پا رزق مسوا کوا دا ہر ورز دا پار اللہ جدا رزق لکلے دے اغب اللہ پاک تات در کئی. او یو پیرے پل بچی دے لگے نا دا قحط موسمو دا شان بچیو گی کڑی دی تشپی بل سوک یو وین زرالا وی بچی می جاڑی وی رای والا زب مالکم خوزی و تری تاوست پل بچی دلوگی نپا مینتونو پا چلونو ادکلل تبا پردی بچی سنگ مالکی چکل آغی بچی راو اصل خپل اسے والا علال کو تا اس غخ با خوڑا لیکی دلا صرف دا اس غخ وی دا دی وجه نچی دار جہاد آلاو دا عزت او دا کرامت دا وجه نچی دا دی غخ نخوڑا لیکی گی.
او دے واقع بلم لکلے علامہ ابن کثیر چاہ دیتا پوسو کد خاتم تو اینا حل فی العرب اجود من کا آیا پا عرب کستان زیاد سخی سوکشترے اگر کل العرب اجود من نی ٹول عربیان زمان زیاد سخیان دی وی زمان دے یو الک سر اشپر علا یتیم الکو داغ دے گڑو کانڈکو مالے وی مازغ پاخکلل دماغ اگر چی میو خوڑا المعمولی کن دلے گڑی دے بیدی با سمر دماغی خورو یو چٹاکی بھئی وی مالے دیر خون راکو وی مالے چی دا سمر مزای اکلالا سمر مزای دار دی بس وی اگر شو روشو دماغ بے ریتول و مالے بے راولل چی سار کے دنو پا گڑو کنڈک کی مایو انموندلا ٹولی ختم کڑی وی چی استادا خوخی استاد ما ملمائی نوی دے سمر پا عرب یو یتیم دمر سخی کے دیشی نو چاہتے تاسو اکلال وی ما والا سل گڑی اغلا رکڑی سلو خان مولا خبال وارکلال لیکن اگر یتیم چی کلا دخپل یتن سرا دخپل فقر و غریبی سرا عربو کی سخاوت دیر زیادو او اگوی با پدی فخری کولی او پدی بے کلا کلا مقابلی کولی شاعران با پدی کی خو آغا سخا اگر اللہ تنا منظور دا کلا چی اسلام و سرنو ہاں دم رضا خلق کریم دی خا اخلاقو عبداللہ ابن جدعان دا بنو تمیم و سید بنی تمیم او ابن عم والد ابی بکر دا ابو بکر صدیق دا پلار دا ترزویو دیر سخی انسانو نہایت سخاوت نہایت سخا او دا دو دمر یو خانک او کاسے جو لکڑی وا چی اوخ بارے با انسان سور دا غینا بے خوراک دمر دنیا با غی تراتھولو پورا کلی با دا غینا خوراک کولیشو او دا لیکلی چی معشوم با تو غرد دن بیا با تی خطیع نشو مل با پکی دا سلیمان علیہ السلام دا قدور و راسیات قرآن ذکر کئی آغا کٹوئی آغا چی کمزے کی با پخلے اوشو و زین چاو چی تولی نشو پا زی با بیا پرتی راسیات مانا پا زی لگی دلی رچی زید نبو چی تولو بوینو او جفانون کل جواب او دا غوی آخانکون پشان دا حوزونو دا حوز مرخانک بسو کچت کی نو دم داسی او دا قوم دا سخاوت دا پارا او اوی سر دا سخا دا پارا دیر انتظامات کلو خو دا صحیح مسلم روایت دا عائشہ صدیقہ فرمائی اے دا اللہ رسول ان ابن جدعان کان یطعم الطعام و یقر الزیفا فحال ینفعه ذالک یوم الخیامہ دا اللہ رسول دو خبا ملمنولو روڑی ورکولا او دبا دا غریبانانو امداد کاو قیامت کی اوپا دے خلاص شی نبی علیہ السلام بے اللہ نشی خلاص دے انو لم یقل یومن ربی اغفر لی خطیعت یوم الدین دیر سخاوتو نکڑو خو یو رزم چرت دا سندی ویلی اللہم اغفر لی خطیعت یوم الدین اللہ قیامت کی زمان گناہ معاف کے نو چی دائی ندی ویلی سرپ پا سخاوت خلاص دل نشترے دارنگی نور فصحاء بلغا شاعران د مقابلی خاوندان د جاہلیت پا دور کے قسما قسم خلق تیرشیو طلبگار د حق تیرشیو دارنگی پا بیت اللہ باندے قصیدے بزلند کرے مشہور مشہور شاعران تیرشیو راہبان تیرشیو د بحیرہ راہب واقعہ چ نبی علیہ الصلوۃ والسلام لیدلو چی دا خپل تر سرا ابو طالب سرا شام تتو او آغا دا نبی علیہ السلام و سلام علامات و توقتل وی دے واپس کا دا واقعیم ذکر کردی دا دیر موارخینو او علامہ ابن کثیرم ذکر کردی دا خو علامہ محمود شاکر پا حاشیہ دا تاریخ اسلامی ذکر کردی چی دا واقعی دا بحیرہ راہب دا چی دا منکرن جد دا دا کمزوری را او دا دیسا حقیقت نشترے واللہ عالم بی حقیقت الحال دارنگی دا جاہلیت پا دور کے آغا لٹون کیو طلبگار دا حق موحدین دا آغا دور اگر کرو سخاو دمرا حد پورے مشہور سخاوت پاگوی کی نو خوچ ایمان او توحید سنا سن نصیب شیو اللہ و رب العزت و تا مغفرت نصیب کرے دے اور نبی علیہ السلام نجات بیان کرے دے
داغ طالبی الحق نا یو سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ. سلمان فارسی دادیو مالدار ترین انسان داغ بچیو مختلف کارونا عظمکیو جیدادونیو اور پلار دے سر نہایت مینوا اور تردی حد پوری چی دے بے دا کورن باہر نپرے خودو. سلمان فارسی دے دا حق طلبگارو یو پیرے پلار دے زیاد مصروف دے دے توی چلار شاہ فلانکے کار فلانکی زے کے اولٹوا خو ایسارے گمو کتے ایسار شوی نمانا با ٹول کارو نپاتی اوزو بیا پتا پسے گرزما چی دے کل لے گلے دے پلار تیری گی یو کنیسہ دا دراہبانو دا نصاراو آگے کی شور خیلی اخپل سبقون ہوئی چی دے وار خطلے دے داغوی دا سبقوننا داغینا متاثر شوی دے او داغینا پس سلمان فارسی ایسار شوی دے تر ماخام پورے چکلو آپس راگلے دے پلار تی تپوس کئی ولی ایسار شولی پیدا سی خلق می اولی دل چی دیر خیستہ خبری کئی او داغوی دین زما دیر خوخ شو ترنوار پری وطلو پوری اوی سر از ناستو ما پلارت اے بنیا لیس فی ذالک الدین خیر بچیا پا دی دینونو کے خیر نشترے دینو کا و دین آبائے کا خیر من استاد پلار نکت دین دے دینا بہتر دے دا خلق پریدا مائے کلا واللہ انہو لخیر من دیننا پا اللہ قسم دے نصارا و دین زمونگ نگوارا دے پلار پا ما بانے اوی ارے دا چھ دے چھر تا دی سر لان نشی نظم اخپو کی زنزیرو نواجول اوزے پا کور کے بند کرما نصارا و تا ما خبر اولے گو چکل دا شام قافلہ راشی نما خبر کی دا شام تاجران چرالل او اغوی خپل حاجتون و ضروریات پورکلل نو آغا ٹیم کی دوی زی خبر کلما پس چل وزن آغا اتکڑی او بیڑی ماما تکللی او دوی سر رالما او چکل شام تا او رسیدلو نو دوی چکم مشرو داغ خوال لارم او مار تے جزا بستا خزمت کوم استانا با دینی زدکوم و اصلی ما اکا و اتعلم من کا اما تے رازا زد آغا شاگرد شما داغ سرام خوکان رجل سو بد انسانو قبیح و کمین انسانو یعمرهم بی صدقا و یرغبهم فیها خلقو تبی صدقی حکم کاو ترغیب بورکاو چکلب و لاغوی را جمع کر صدقی نو درست مٹکے تیارے کڑے وی آسرو سپین بے پر سر بے پر یو مٹکے کی جمع کول او سپین بے پر بل مٹکے کی جمع کول و ایمان دیر زیاد پر دبانے غصب و مو خفب و چکل مل شو قوم را جمع شو چی دے دفن کی اور ادھر دیر عزت و اکرام اکرام مارتوی چی دا سے مکہ وی دا دیر بدترین انسانو وی ولی وی مای چی تاس با کم مال دل ورکاو آغی زان لخزانہ کڑے رے وی تاسر سد دلیل لے وی مای تاسر دو خزانہ خیم کنا چکل آغا زی آغوی اولٹاو چی کم زی ورطا ما خود دلیو ومت کئی دا سرو سپینو ڈکی دا غین را بار کللی بس دیوی دی با دفنکو نو دا آغا زینا آغی زلن کبرا آغا لاش آغی ورل پا گٹ ویشتو بیای دا پا زیبان بل راہب مقرر کو چاگا نہایت پاک دامن انسانو پینز وقت بے پینز تیم بے موسکاو رجلن لا یسلی الخمسا پا ما رئیت رجلن لا یسلی الخمسا ارا انہو کان افضل منہو ازہد فی الدنیا او دیر یو راغب انسانو دا دنیا نا آخرت طرف تا دشپیو دا رز بے بندگی کولا ہر کلے چی دے دا سی حالت تا اورا سی دو بیمار شو سخ شو ما تا پتا اولا گی دلا چی شاید دا دنیا نا رخصتی گی وی ما ورطوی چی قد حضرکا ما ترا من امر اللہ فا الا من توسی بی تا تو خود اللہ سے سرر اتلن کی دا نتا ما تا سو وصیت کے چیزا چا سر لارشم ما تا اغا راہب اے بنیا
والله ما اعلم اليوم احدا على ما كنت عليه فقد هلك الناس وبدلوا. اے بچیا پا اللہ قسم نن یو تن پا دین باندې نشته چې رقم طلب کې خلق تباشوی خلق شوی. مگر یو سړی موصل مقام کې بغداد تلال شاہ موصل مقام کے فلان کے نو می سڑے رے داغ سر پہ وشا شاید چے آغا تا تلار او خیو پا دے بانے حق تو رسی گی چکل زما دا استاز دے وفات شو نوزو موصل مقام تا سلمان فارسی ہوئی چے موصل مقام تر عالمہ موت وی چے فلان کی راہب ذرا لے گلے ما چے تاثر جن تیر کم تما تر جن تریخی او خی ایسار شما سرا نفوجدتو خیر رجلن عام بہترین انسانو دیندارو خلق وقت تیر شاغم وفات شو چکل دتر مرگ علامات شروع شو ما دنم دا تپوسکو چی ان فلانن اوسا بی الیک وامرنی باللحوق بکا وقد حضرک من امر اللہ ما ترا فیلا من توسی بین تا تن دا اللہ فیصل را رات ما ترس حکم کے و بمت امرنی اگر آہب ما تو یا بنی واللہ ما آلم رجلن علا مثل ما کن علیہ الا رجلن بنصیبین. پا اللہ قسم یو سلیم نشترے پا دین چی منگے طلب کو مگر یو سلیم نصیبین مقام کے چیزا با جزیرہ کے دے او حدود سوریہ آگے مقام تلال شاہ آغسر جن تیر کا آتا تب حق لار خی چہ دا استاز زما وفات شو نزن سیبین مقام تلال ما چہ آغسر میں سوخ تیر شو آغتم دا کمزور بڑاو دا مرک علامات شروع شو ندنم ما دا تا پوسکو چہ تما تر سو حکم کے چا سر لال سے استاز دا مرک نپس مانا دا استاد نا تپوس کول او پختل خوخ بانی زندگی نا تیرول دا پیر مرشد پا اشارہ بانی زندگی تیرول ناغمی واللہ ما عالمہو بقی احدن علا امرنا آمرو کان تأتیہو اللہ رجلن بعموریہ من ارض روم دا روم او ترکیہ پزمکی او سڑے رے دا غخوار لال شاہ آغاز منگ پا دین باندے رے شاید چتا تاغ اللہ رو خی عموری مقام تچرالم دا غصر میں سواخ تیر کو سکسب مکاو سگڑی بزی میں پیدا کرلے بیاد اللہ سے سلوہ آغم زمانہ پا مرک کی مخیو آغمات اے بنی واللہ ما آلم و اسبح اليوم احد علی مثل ما کننا لے من الناس آمرو کبھی ان تأتیہو بچیا حز زیب دنیا کی بل حق پرس پاتے ندے لزتاتے لند خبرکم قد ازل زمان نبی وهو مبعوس بدین ابراہیم علیہ السلام دا آغا نبی زمانہ نزدے دا چاہب دا ابراہیم علیہ السلام پا دینوں پا طریقہ باندے رازی جزیرت العرب کے برازی اور دا آغا علامات دی چاہا چانا پٹھی گینو ہدیہ و خوری صدقہ و زکاة بنو خوری او دولو پمیس کی داغا خاتم نبوت مہر دا نبوت لگے دلے رے نو کستا طاقت وی چا آغا خار یو تو آغا زیت زان اورا سے نو دا بستا دا پارا لیر زیاد بہتر وی. سلمان فارسی راروانو پلارا کی چانی ولے رے قافلو غلام کڑے رے ابیائی پا مدینہ کی پا یو یہودی خرس کڑے رے آغل بے قجوری شکولے گوڑون بے پا باغونوں کے کول تردے پورے چی خبر واؤر دلا دنبی علیہ السلام و سلمان فارسی وی دنبی علیہ السلام دا خبر اور دول نمخ کے سلور کسانو دا دیغ مدینی والاو اختر بوی دا اخترو نیو اخترو چی پا دے کے خلق پخپلو زینتونو کی خواہستونو کی او دبوتانو دنیکانو دبندگانو دشکلونو پا عبادتونو کی مصروفو یو جماعت چاگا پا سرورو کسانو مشتملو یو پا کی زید ابن عمر ابن نفیلو
بل ورقه ابن نوفل بل عبید الله ابن جحش اصلورم عثمان ابن حویرس دا سلور کسان زوانان دو یو طرف تا کین استل خلق پلی خوشالیانی کئی اختری کئی میلی کئی او ورقا زید ابن عمر عثمان ابن حویرس عبید الله ابن جحش دو یو طرف تا کین استل یو بل قسمون ورقل تصادقو بیاوی ول اجل وهم ورقا ابن نوف بیاوی لقد اخطأوا دین ابیهم ابراهیم والله ما قومکم على شيء پا اللہ قسم ساسو لقوم پا ہیز دین ندے زی خوارشی زان لچرت دین اولٹوئی ما حجر نتیف بیهی لا اسم ولا یفسر ولا یزر ولا انفو پا گٹو نبا منگتو آفو نکو چناو ری دل کئی نلی دل کئی نسا او فیدور کئی نزرار ور کئی یا قوم التمیسو لانفوسکم دینا فینکم واللہ مانتم علا شے ایخ رونو زان لدین او لٹوئی پا اللہ قسم تاسو پا بیدین ای غوانی ای فتفرقو فی البلدان کلو تا خوارشو ملکونو تا او تا پوسنو بے کول زید بخپل قوم خوال رالے دا درگاہونو بندگی پرخوا دا مردار غوخ بے نخوڑلا دا غیر اللہ زبیحی بے نخوڑلے او جی کلب دوی جوندی ما شمان جنکی خخولی لزید ابن عمر ابن نوفل با تیار خلاصولی ویل دین وجنی چی دی با دا با سخری پا مای زمواری زر ساتم چی لوی با شبیا با اپلار تو لویل چی ستا لور دا که ساتلیشی ٹک دا او که وجنی نو بیان دل دا ساتم بلکیو خان ویل دی مقابله کی ورکول او ویل با عبد رب ابراهیم زد آغ رب بندگی کو ما چی دے ابراہیم ربو بیا بی یا ما شر قریش واللزی نفس زید بی عمر بی یدیہی اید قریش و ڈلے پاغ ذات میرے قسمی چی دے زید ابن عمر ساد آغا پلاس کرا ما اصبح منکم احدن علا دین ابراہیم غیری پا اللہ قسم یو تنم پتا سکی پا دین دے ابراہیم بانی نشترے سوا زمانا دوی تو بدا مسئلہ کولا بیا با اللہ رب العزت متوجی شو اللہم لو انی آلم ایو الوجوہ احبو الیکا عبدتو کبھی اللہ کما تا پتے چھ پا کما طریقہ دا عبادت تو خوش آلے گی اللہ نما با پاغ طریقہ بانی بندگی کڑے وے ولیکن لا آلمو اللہ زن پوئیگم چی پا کم طریقہ تا خوش آلیگی سم یس جدو علا راحتی ہی بیاری سجدہ پا خپل طلیبانی اولا گولا نور چر بولا نواتی دا سبی مکل او دی بدایہ ذکر کئی سم یس جدو علا راحلتی ہی پا خپل سورلی بے سجدہ اولا گولا او دی تاریخ ذکر کئی علا راحتی ہی ازیاد قویم دادا چی پا خپل طلیبانی بے سجدہ اولا گولا اللہ مالا نور چل نرازی دار زید ابن عمر ابن نوفل داد آغاز عبادت طریقہ وا او قوم مانے بے رد کاو داغوی اصلاح بے کولا اسماء بنت ابی بکر ذکر کئی لقد رأیتو زید ابن عمر ابن نوفل مسندن زہرہو الالکعبہ ما لیدلو زید ابن عمر ابن نوفل با کعبی تا ڈڑو تا کیا لگو لیوا ویل بے یا معاشر قریش واللزی نفس زید بیدیہی ما اصباح دم منکم علا دین ابراہیم غیری اب یا بے دغا الفاظ ویل لیکن دی البدائی دا خبر ذکر کرے دا اللہم انی لو آلم احب الوجوہ الیکا عبدتو کبھی ولیکنی لا آلم سم یسجدو علا راحلتی ورداد علا راحتی دارن ذکر کول بے دو کلبچ دوی دو نیکانو بندگانو دو شکلونو بندگی کولا آوی تا بے زبیحی کولے نو دا زید ابن عمر ابن نفیل دو ارتوی چی وشاتو خلقہ اللہ وانزل لہا من سمائی ماان وانبت لہا من الارض اللی ما تزبیحوها علا غیر اسم اللہ گڑ بیزا دا خو اللہ پیدا کردا او بد دیر پارا اللہ دا برا اسمان نراوری دیر پارا ورشوگان اللہ پیدا کئی
لمتز بہو حال آغیر اسم اللہ ولی دبل چاپا نم بانیا لالوئی نبی و تنو قرآن نو خو اقل و تدا خبر خوزلی او بیاوے دا قسمونو خوال چی تاسو دین دا ابراہیم پر خیرے او بیا چکل پا اللہ رکی وفات شوے دے یو قبیلے وجلے دے مکی طرف ترا روانو موصل مقام ترا گلےو دے یو راہب نے تپوسو کو چی ما تا دینو خوایا ہدایت سم اللہ را تو خوایا یہودی خوال لالے وی احبو ان تدخلنی ما اکفی دینی کا احبو خخوما چی تاثر استا دین کی داخل شم یہودی شم استا سخو خوادا یہودی و توی لا ادخلک فی دینی حتی تبوع بنصیبک من غضب اللہ تر آغ پور یہودی نشی جوڑے دلے تر سو پوری چی دا اللہ دا غضب نلوی برخنی قبول کری خواہ لست ادخلو فی دینی زو چرم دی دین کی ویا زو چیم دا اللہ دا غضب نا تختم او دا اللہ رحمت دا پارا راغلے ما یہودیت کی دا اللہ غضب دے نا نیشم قبلو لے نصاراو خوال لالے وی ما اقبل دین کی داخل کی کہ دس اللہ را امومم ناغوی وطای چرم پا نصرانیت کی نش داخل دلے ترسو پورے چی دا گمراہی یو لوی برخ دے قبول کری نی آغوی دا گمراہی نا خوزرا تختی دلیم نوی سو کما آغوی وطای دا ابراہیم دین قبول کا داغی انتظارو کا نصرانی وطای فا انی ادلو کا علا دین انی تباتو احت دیتا که زتا تا داس یو دین او طریقہ خیما کاغد اخپل اکللا نو تبا سو اللار امومی قال آیا دینین قال دین ابراہیم ابراہیم علیہ السلام دین دے آغا قبول کا نو دا زیر ابن عمر ابن نفیل چگہ کل اللہم انی اوشہدو کالا انی علا دین ابراہیم اللہ تا گواشا چیزا پا دین دے ابراہیم باندیم نور پوئے گا منو اللہ تا پا دے گواشا چیزا پا دین دے ابراہیم باندیم اچھے کلب بیت اللہ ترالے وی لبائک حقا حقا تعبدا ورقا اللہ چکم حق لبیک دیگا تارا پاروے ما ستا بندے ما اتا تنزل نرمیگی او پاغے طریقہ میں ایمان دے کم چی ابراہیم علیہ السلام پی ایمان روڑے ہو بیاوے لا عابد حجرا ولا اصلی لہو ولا اکل مازو بیہ لہو دا گٹ بندگی نکو ما دا غیر اللہ پا نمبانی علال شوی سیزون نخور ما او نچرتا پا غشبان اخپل قسمتو نا معلومو ما دارنگی دو ناس با کعبی سر دوی تبی وسیعتو نا کل یا ما شر قریش ایاکم و زنا فا انہو یورس الفقران زان بچ کے دا زنان اے قریشو دا پا انسان فقر راولی غریبی راولی چی کم قوم کی زنا و بدکاری وی اغچر مالداری نشی مندلے دارنگی قبلے تب مخ کو وی الہی الہ ابراہیم و دین دین ابراہیم و یسجدو زما الہ اغا الہ دے چھ دے ابراہیم علیہ السلام الہو زما دین اغا دین دے چھ دے ابراہیم علیہ السلام دینو بیا و سجدہ بانے پری وطو نبی علیہ السلام دے دپا بارکی ویلیو زاک امتن وحدہو دا مکمل امت و مکمل ٹول گئو دت اللہ بخنہ کرے دا دے برالے قوم تا بیویل عرب واحد ام الف رب ادین اذا تقسمت الامور آیا یو رب یا ذر ربنا خدایان چی تاسو جو کری دی آیا دا دین دے چکل کارون تقسیم کی داد دیزی موار داد دیزی موار عزلت اللہ تول عزا جمیعا کذالک یفعل الجلد البصبور عزا لا دامی پرخی دی دو خیار انسان دا کاروی فلل عزا ادین والابن تیہا ولا سنم بنی عمر ازور عزا داغی بندگیم نکمان داغی داغ دونونو او ناغ سنم دا عمر قبیلی داغی زیارت کوما ولا غنمن ادین وکان ربن لنا فی الدہر اس حلمی یسیرو اگدہ اشعار بیویل نخلق و سر ظلمون و زیعتی کول دا سلور کسان دا جاہلیت دا دور چکم موحدینو دارنگی ورقہ ابن نوفل عبید اللہ ابن جہش
او حویرس دا عثمان ابن حویرس دا سلور کسانو نبی علیہ الصلات والسلام دلیدل ارمان کلو او دا نبی علیہ الصلات والسلام پا جاہلیت کی آغا مسئلہ بیان کلوا چکم دا نبی علیہ الصلات والسلام تا اللہ رب العزت پس دا بعثت نور کلوا دا نبی علیہ الصلات والسلام نمخ کی دا خلق دا حالتو سوک طلبگار دا حقو سوک طلبگار دا جاہ و جلالو سوک طلبگار دا دیو چی ما تا خلق سخی ہوئی سوک طلبگار دا دیو چی ما تا خلق شاعر ہوئی اور سوک طلبگار دا دیو چی ما تا حق دین ملاوشی صحیح لار ملاوشی دا دے دا پار اخپلے بادشاہی زمک پرخوئی